بل تويه ما بل امرأة تويه اهو وي كده يو برستن بل تساريت ليش وي بيت لاندي دا كارونا كاكي ديش وي نور او ما بوله او فرطوك دا جانان زان سرا اه ما شوكي كي پسنگ كيو دا كي ديش وي خا واده کری با پجمی خفا نو دا کارون بیلمبلو که که دیشو زنده آباد آده خبرا تشکر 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 برادر زدر تا بیم او یو کسو کنا زدر تا بلم تا خورا تا دیر یوشان یوشانو زدر تا بلشان و یو کسو کنا کوچه و کوچه دا اغی لورو نوی اغا لالا ترکر نوی اغا ترخزی وردل چی ورش زمون دی غوالا گیار اولا کنا هغه لاړه پټي ته نو غیا راوړه نو خو جینۍ و نو پټي مالک پرې راغلو نو هغه خو کوچیانو نو هغه جینۍ ته وایي چې اوځه کې نه غاون دی که نه نو هغې خو داسې نه وي چې غیمه دی که نه نو جینۍ ته وایي چې اوځه کې نه غاون دی که نه نو دا جینۍ خو په ډېره ښه نه پوهېده بس کلیوال شه خلک نو دا ورته وایي چې را شه ومه غاوه که نه نو هغه سړي ورته بیا وایي چې اوځه کې نه غاون دی چې په درېیم ځلې ورته وي بیا سړی پرې راغلی وي دا جینۍ ورته وایي را شه ومه غاوه چې غورې ده چې هغه کیس مې چې کړی دی که نه نو چې هغه هر څه دې راوتنه یې بار ویشتي دي چې سړي ورته ډس کړی نه دی بار را ایستي دي پېژې نو چې کور ته راغلی ده که نه نو مور ته وایي چې یاره زه پټي ته تللی وم دغه رنګکار را ته روشو که نه بیا سړي ته دی چې ګیا مرې به را وځه کې نه غیان دی که نه غاون دی نو وي تا ورته سوي دي ما ورته وایي چې را شه ومې غاوه نو وي بیاسو خو وي مور وي هغه وایي چې کله وایي زه یې وغولم نو وایي داسې د کاکا کور ورګتې نه راووته پېژې مستې نو امور ورته څه وایي امور ورته څه وایي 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 لورې دا خو یاره درته وغولې که نه هغه مور ته څه وایي وې غولې خو بیا ته مال یې خوند راکړه زه اوس بیا ورځم پېژې نو دا کار دی خپلې مور ته مو وي غولې خو بیا ته مال یې خوند راکړه زه اوس بیا ورځم یو نیکه پټي کښې کار کوي نسۍ ورسره وي که نه نو هغه په خپل نسۍ ډېر خیال ساتي په هغه پټي کښې پاک کار باندې نږدې نو بل سړی ورته ولاړ وي که نه نو هغه د خپل دغه لاس کښې نیولې او تاوي را تاوي که نه نو ماشوم ورغلی چې ماما دا تا سره څه دي نو هغه ورته وایي چې ما سره مرض دی که نه دا مرض تا سره هم شته نو هغې ورته وایي چې ما ته خو پته نه شه کېدای شي وي نو پرتوک چې ټي کولو کړی څه ټایم چې یو سړي کړي سړی چې زر خلاص شوی که نه نو هغه ورته وایي چې او هو ستا مرض کړه زما مرض د ټولو خواړه سړي ورته وایي که نه نو بیا چې هغه چې نندر شوی نیکه پرې راغلی دی نو را باندې کړي پرې ورته یې وایي چې سپي لورې چې ما کوم شي نه بچ کړي وم هغه در کښې لاړو نیکه ورته وایي چې ما کوم نه بچ کړي وم هغه در کښې لاړو نو به دا خو ټولې ګوره ساینس او ټیکانو خبرې دي که نه ها بل ته کوم وایه یو پنجابي وي او یو پښتون وي نو هغې لکه د هغې نو هغه پنجابي کور کښې جګړه لکېده که نه نو هغې هغه مور ښځې لاس لګو را خلاصې وکړي نو هغه چې د کور نه بهر ووځي نو پښتون ورته وایي چې دا څه چلو که نه نو هغه ورته وایي چې دې دواړو یو بل کښې وهلو کښې ما په کښې خلاص کړو دا مې اورېدلې وه چې دې دواړو کښې خپلو کښې وهلو کښې ما په کښې خلاص کړو یو سړي حجرو کور هر څه جوړ کړي که نه اکثر ډېر خلک هغه بار ځای ته سین ته غولی وایي که نه نو هغې هغه حجره مجره سې ورته خوله مېلمه راغلی نو حجره هم ورته خولي کمرې هر څه بیا کور ته چې را دننه کړی بیا هغې کښې کمرې او برنډې ورته خولي نو هغې کښې یو بابا دی که نه بار سین کښې نو هغه سړی ورته وایي وایي دا بابا چې په کښې وجرې دی غولی دی نو هغه هغه ورته وایي وایي دلته خلک خپل بابې او غولو بیا دا چې کار دی چې خاوند دې اوس په کلي بس دلته دی که نه او اتوار له څنګه تللی اتوار له ملاقات